نه په کاټلن کې د غالګي سواد د ګجر قوم سره تعلق او هغه شهیدان کړی شوي دي د هغې خلاف نن په ټوله صوبه کې بیا زموږ صوبایي صدر جناب جنید اکبر صاحب په قیادت کې په غالګي سواد کې د هغې خلاف یو احتجاجي جلوس دی. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ دا احتجاجونه کوو په دې علاقه کې په دې ټول ملک کې پاکستان کې، او دا احتجاج ځکه کېږي چې بې ګناه خلک قید دی. څومره ظلم 3 کاله وشو په دې پاکستان کې، څومره ظلم روان دی، بې ګناه خلک قید کې دي، په جیلونو کې دي، او په پنجاب کې KBK کې خو الحمدلله زمونږ حکومت دی، د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی، خو په پنجاب کې و زمونږ مېلمانه راغلي د پنجاب وایي هلته په موبایل کې ته د PTI چې شی هم نشي شیر کولی، پولیس دې په لاره کې نیسي او بې ګناه دې قید کوي. تاسو ته پته ده دا د 1958 دور هم نه دی چې ایوب خان راغی، دا د 1969 وخت هم نه دی چې جنرال یحیی خان راغی، دا د 1978 دور هم نه دی چې جنرال ضیاء الحق راغی، دا د 1999 دور هم نه دی چې پرویز مشرف راغی. الحمدلله دا 2025 دی او دا د عمران خان پاکستان دی او د باشعوره نوجوانانو پاکستان دی. منګه دی اولدار څه ته دا ویل که فرض کا ته وایې زه نمبر 1 یم، نو چې نمبر 1 یې نو د 80s دور نه دی موږ به ته نمبر 1 ویو، خو که کارونه دې 10 نمبري لکه څنګه چې 14 بې ګناه کسان ته زموږ په کاټلن کې شهیدان کړو، او انتهایی د افسوس خبره دا ده چې ته به په هغې باندې معافي هم نه غواړې چې غلطي شوې ده زما د ایجنسیانو فیلیر په دې وجه باندې زموږ نه غلطي شوه، موږ د دې قوم نه، د دې پښتون قوم نه، د دې ګوجر قوم نه موږ معافي غواړو، دا په غلطۍ باندې شوې ده زما د ایجنسیانو فیلیر. خو ته په هغې باندې ستا وفاقي وزیران ښه ډډ کې راځي په دروغو باندې وایي چې اوس هم وایي چې دا دهشتګرد موږ وژلي دي. کوم یو دهشتګرد دی؟ د 2 میاشتو ماشومان پکې وو، زنانه پکې وې، په ډرون حمله کې شهیدان کړي دي. نو انشاءالله تعالی موږ اولدار څخه دا خبره کوو که نمبر 1 کار دې کوو نو نمبر 1 به، که نمبر 10 کار دې کوو نو دا د باشعوره قوم دی او دا موږ ته پته ده. ته زورور یې او موږ زموږ په ټکس په پیسو باندې موږ د نه ټوپک اخیستی دی، موږ د نه ټینک اخیستی دی، موږ ته پته ده زموږ هم یو برم و، زموږ هم یو یقین و یاره چې 26 اکتوبر چې موږ تلو اسلام آباد ته، موږ وایي که هر څومره چې کله د 2 ورونو جنګ یې که نه سړی زما ورور دی هر څه چې راځي، موږ هم په تاسو باندې یو یقین و چې دا خو زموږ اداره ده، دا به موږ ډز نه کوي، ټیک ده دباو به کوي، انسوګیس به استعمالوي، خو د افسوس مقام دی چې تا زما په بې ګناه په نهت کارکنانو باندې سټیټ فایر وکړو چې په هغې کې تا په سوونو کسان چې دی هغه جوړ کړو او ډېر کسان چې دی هغه شهیدان شو چې په هغې کې یو شهید زمونږ د شغلې مارتون سره طارق خان هم و، اوس هم تو د هغې نه منکر دي. نو موږ به بیا انشاءالله تعالی اسلام آباد ته راځو، موږ به بیا چې زموږ صوبایي قیادت کوم ځای ته ووایي موږ به هلته راځو، موږ ته پته ده تاسو به موږ ولې، خو انشاءالله تعالی دا کومې ګولۍ چې موږ تاسو له خپل د ټکس په پیسو اخیستې دي نو دا به موږ خپلې سینې به تاسو ته مخامخ کوو، موږ خو تاسو ته به موږ دا میدان نه پرېږدو. زموږ قائد عمران خان څه وایي؟ موږ د یوې ادارې هم خلاف نه یو، خو موږ ادارې ته وایو چې ته خپل کار کوه، که ته په سیاست کې لاس اچوې نو ستا په اداره کې هم تنقید کېږي. دا خبره
زمونږ د بانی قائد اعظم محمد علي جناح خبره ده چې د ادارو عزت نه دا خبره تش بکواس دي د ادارو صرف خپل ذمہواریانې خپل ذمہداري پوره کړي هغه په خپل ډومین کې اوسېږي که بیا د پاکستان کوم شهري کوم یو کس د هغې خلاف خبره وکړه بیا خو مخامخ پته لګي که نه نو زه ډېر په افسوس سره وایم چې زموږ په کارکنانو باندې په ټول پاکستان کې د درېو کارونه کوم بربریت چې شروع دی موږ د هغې پر زور مذمت کوو او نامنظور ستاسو ډېر وخت نه لرم سټیج سکرټري صاحب راغلی دی نورې خبرې به هغه کوي